2022 په ټي 20 ورلد کپ کې به افغانستان خپلې مسابقه چا چا سره هغه معلوم شي. اولنې درې مسابقې په معلوم شي وي، هغه نورې دوه وروسته معلومیږي کله چې کوالیفای راوند ترسره شي. اولنې مسابقه یې په 2 اکتوبر انګلینډ سره ده، یا نیوزیلینډ سره هم شته او آسټرالیا سره هم شته، لکه سرلنکا شوا، وست انډیز شو، نمیبیا شوا، سکاټلینډ شو، هغو به ول کوالیفای کړي. نورې دوه لوبډلې هم بیا به دو سره جنګیږي. د هغو که قسمت ښه کوالیفای به وکړي او کنه کمزورې لوبډلې هم راتللی شي، خو دوه لوبډلې لا معلومې نه دي چې هغه به چا سره کوي. درې لوبډلې معلومې شوي، انګلینډ، نیوزیلینډ، آسټرالیا. دا د ویاړ خبره ده چې موږ بغیر د کوالیفای نه دغه خپل سټیج دغه کې یو، دې ګروپ کې یو. ټولو افغانانو ته مبارک وي. او دا ورلډ کپ په آسټرالیا کې دی، مننه. 2 اکتوبر اوله لوبه ده.